Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dosto, is waqt hum ja raha hai se Gilgit Baltistan. Saifullah Lake ke side se, Mohoran ke side se. To dekhte hain. Da waqt baran kam se chale chala. Dadi shayi medo da. Kama chida mo golden. Ko bhandi la pass raji. Dadi unhe kuchne mein unhe dasu deshe. Mere mein dar gaye. Aur dhamo ka mujhe complete kari. Mo dete tabai ga to area yadi. Kada ka area wali mein chala sabab mujhe da. Panalshai trek ko. Zamu chhe kum base camp de da. Dadrili Pass lagta. Dawe to bata dasu. Please ramu sir. خا مرګرو زم اولنیش په چراغ په دې ذکر اړه زم اولنیش په چراغ بدلته دا خیر دې دې توي تو انګر دا وخت مونږه جبا دو انګر تر ورسېدو ډې یو خپل وی دې ماشا الله تاسو دې شي ډن پکین دې رحمتہ اللہ وبرکاتہ عمر کرو دا وخنگا پنا چے تے پونچو پنا چے چور دوئی دا وخنگا لیک تو روان چلو پنا چے لیک اگر غلط مقام تے نو ال تو وے واش پکو یا بڑے ریڈی پاس تے ان سے پر انشاءاللہ دا وخنگا پنا چے لیک یو دا پنا چے لیک تے اصل دے شڈیر کولے وے دے نو تدین مخت ادولے کو نورم دی اغه بر سرم شیر کو بیا ڈریڈی پاس پانی خلق گلگت بلتستان تو مو بیا اغه اقز بارڈر بر سرم شیر کو دا خیر سر انشاءاللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مرګرو د ډډریډي 1 لیک د مونږ راورسې دا وخت مونږ ډډریډي 1 لیک په غاړه باندې ناشو ڈڈریلی دویم لیک چیز آگا دادے آواز پہ زمان سفر شروع کی گی ڈڈریلی پاس تاکم چیز دا گیل گی تا دا سوات بونڈری دا دا ٹیمونگ ڈڈریلی پاس تا وروان چیز خیرہ تا اصلی دیش ہے دا لاری دی گلیشیر پرتی دی گلگت طرف تو روان چھو گلگت تا کزی بھی رکھے رہا ڈڈریلی پاس نہ گلگت طرف تو روان چھو مگر ڈون مر گئی
خیر چې محمد ریم لاړو زه ډایرک زه سره گلگت را کوشو د قدره له پاسه هم کراس کو او دا اوس گلگت شروع شو خیر لا گلگت ته مخه ته بیا اندرب لیک ته هغه بر سره شیر کو ان شاء الله دا زمون گروپ ته صدام جان دے دا قادر دے دا مون سارا مجاہد صاحب دے دا نورلامین دے واجد دے عبدالمجید دے او مونږ تاسو پته شته دے ها خبر سوکړی دی کنه زی تاسو سره لګی نږدې کوم د دقه سوکړو نه مونږ راړو په دی واور باندې دا لار خو د شي لنډ ښکاری خو نه ډیره وګدار لار ده هو شو ویلکم ٹو گلگت بلتستان گلگت بلتستان ته را ورسېدو خیره او د دې دا کوم سین چې بیگی ده نه کته اندرب لیکونه دي هغه بر سره هم شیر کوم ان شاء الله او دا زموږ پر مرګ لري دي دا صدام ده مجاهد ده لامین نور لامین ده عبدالمجید ده او قادر ده لاند ویزا د گلگت اصل بارډر شروع شو مطلب دا کی محمد ریم شه دا د گلگت بارډر دی ورونه دی گلگت بلتستان دی دا د گلگت بلتستان بارډر تمن گلگت تر غلیو او دا بر پاس چیو کنه دا اخرنه لاس پاس سو بس په دې باندې راوغوښتو دا اوس د گلگت دی خو صبح شروع شوې ده موږ روان یو گلگت ته زموږ سره د خیر سره محمد رحیم دی او دا واړه دي راسره ټول لاغري یو مرګر ډېر خپل خپل ټنډان نازي د گلگت بلتستان په سایډ باندې ډېر خونی وو تاسو دې شه دام یو ډن نه گلگت بلتستان کا خوبصورتی بہت خوبصورت جگہ ہے یہ گلگت بلتستان کے سائڈ پہ ہے یہ دیکھ لو اندرب لیک دی او ډیر مزیدار ویو دی او دا بل سیټ دی